خداغه نه بعد یو ورو سوال کړي چې یو سړی د مونځونه پرې خودي ډیر زیات او قصدنی پرې خودي او د توځه پتنې چې څومره مونځونه دې په قضا څنګه راګرځي او آیا قضا به صرف د رمضان په میاشت کې راګرځي؟ الجواب چې مونځونه پرې خوده قصدن د دې مبارکه موږ بر بر دا جواب کړی چې دا مونځونه بیا څه بیا نه کوي نو بس دې ورور باندې توبه ده، خالص توبه دي وباسي الله ته او رجوع دي وکړي الله سبحانه وتعالی ته. او که یو سړي نه مونځ د عذر د لاسه پاتې شوی د ته عدد معلومي نو بس راګرځي، خو د هغې سره هم دا خبره نشته چې د روجې په میاشت کې به راګرځي. او زما ذهن دلته بله خبره ده، قضای عمري چې کوي، قضای عمري به کوم وخت کې کوي؟ او د روجي په میاشت کې نه، او ځکه د روجو دا تپوس هم دغې لپاره کوي. او سوره کاتی هغه قضای عمري سوره کاتی خو د دې پنځه منځونو سره د ټول عمر هغه منځونه راوګرځېدی شو. څومره اسانه طریقه ده زمونږ هغه دین کې چې هغه میډ ان انډیا او میډ ان پاکستان دی، د انډیا او د پاکستان جوړ شوی دین دی چې ته روجې په آخري جمعه او دغه پنځه منځونه وکړه او ستا ټول منځونه راوګرځېدی، دغه دین نه ټوغه جوړول دی اسې گپ شپ ته. بیا موږ سره ځان ستړی کوو کې بنو که روجه راله جو بیا به راوګرځو؟ نو داسې بې دلیله خبرې دي. که سړی باندې مونځ پاتې شوی د عذر د لاسې پاتې شوی دی، قضا به کله راګرځي؟ چې څنګه ورته رایاد شو یا وکه د شی نو څنګه چې د خوب راپاسې په دغه ټینګ کې به قضا راګرځي. والله اعلم. د هغې نه بعد یو ورور تپوس کړی دی چې یو سړی دا غواړي چې زه رسول صلی الله علیه وسلم په خوب کې وینم نو دله څه کول پکار دي؟ الجواب اول خو دا خبره یاده ساتئ چې لازم نه ده چې دیو سړی د دینداری علامت بدای چې دی به رسول سلم په خوب کینی کیدی شو نشي کېدی. خو بعض علماو دا یو څو خبرې لیکلي دي که څوک دا غواړي چې رسول سلم په خوب کې وینم نو یو څو کارونه دي کوي. د ټولو نه غټ کار د رسول سلم طریقه مضبوطه رانیوه، اتباع الرسول، د رسول سلم تابعداری، د الف نه دی یا پورې، دغه منهج، دغه مسلک، دغه مذهب مضبوط رانیوه. او دویم پر رسول الله صلی الله علیه وسلم درود ډیر ویل، پر رسول الله باندې درود ډیر وای. اولنې کار بسو کی تابعداری، دویم کار بسو کی ډیر درود، دریم کار بداو کی چې د شپې او د کیږي نو هغه آداب به مخې ته راول او هغه آداب سره به ودی چې کوم آداب چې په شریعت کې راغلي، لکه د شپې غاز کار په تلای کې په هغه طریقه سم لاسته به کوم طریقه چې رسول سم خو له هغه سره ته ودی شو. سلورم خبره چې شپې ود کیږي نو دا ودس په حالات کې ود شو. پنځم خبره الله ته سوال کول او دعاګانې وخته چې الله ما ته رسول سم په خوب کې روح. دا یو څو خبرې دي چې په دې باندې دې عمل وکړو. ویل کو خو ډېر وړي دي، خو ګوره په دې باندې عمل کول ډېر ګران دي. اتباع او د رسول سم باندې درود ویل او د خوب هغه آداب او دعاګانې ډېرې وخته نو ان شاء الله الله سبحانه وتعالى به ته دا خبره اسانه کړي او رسول سم به ته دروخی. خو بیا موږ په آخره کې دا خبره کوو په اوله کې په آخره کې چې داسې د دینداری علامت نه دی. یو سړی دی رسول سلم یې په خوب کې چېرته هم نه دی لیدلی، خو ښه دیندار سړی دی، ښه د الله نه یېرېږي. نو موږ داسې نه شو ویلی چې بس دا بې دینه دی او دی د الله نه یېرېږي، نه داسې نه شو ویلی. والله اعلم. د هغې نه بعد یو ورور تپوس کړی دی چې نن سبا په فیسبوک او په واټساپ کې یو حدیث ډیر خلک نشر کوي چې دا به صحیح او کنه. او هغه حدیث دا دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې یو کس د هغه سره اوخو او اوخ به ډیر زیات جړل، په مخه به جړل. نو د اوخ هغه مالک لاړ په رسول الله صلی الله علیه وسلم پسې شکایت وته وکړو چې زما د اوخ په مخه جاړي. رسول سمو دې اوخ نه تپوس وکړو چې ته ولې جاړې؟ وی هغه وتی چې یا رسول الله زما د مالک د ماسخوتن مونځ نه کوي او زه وورینم چې د ده د طلایي نه لاندې اوسي. دا ورور وایي چې دا حدیث او دا واقعه
نو دا واقع شتیخو با کتاب البطن کی. کتاب البطن کم یو دے خیرت کتاب دا واقع نی سرشتی و نی خپیشتی خو با چا جوڑا کری دا و نشر کرده پیس بوک و واتس اپ دیدی دا غلط نقصان یو خبر بولی که اولاندی بوتویلی که حدیث کی راگی دی خو سا عمی تسپ پتر نو سچیم نشر کوئی نو مخ کسی کوئی تحقیق کوئی دا قصه بی سند قصه جدی سندی شو من گلت روایت تو بی نسبت رسول سمت کول دا نیری پکار والله اعلم دا ارور تا پوس کرده چی یو کست او جاہل لی خود دیندار رسده دی او صرف و دا صورت الاخلاص یاد دی نو پا دقی من امیشه دی موز کی دا موز سعی دی او کنا الجواب چی دی ناموز خود سعی دی پا یو صورت من امیشه موز کول دا سری سعی دی خود دوم رده چی مونگل پا کار دی چی یو سو صورتون واسه نور یاد کن دا غید اللہ سب زمان پا منزی که خون رازی زمان دی منزونو نا کتاسو خیل کرده عادت تی جور شده عادت بس زرزری کوزان تی خلاص خون نراکی خون ولی نراکی زکی چی منگی پا دینیت نکو چی یعنی داد اللہ بندگی دو در رسول سن پا طریقه کن منگو بس دایو بوج دی خلاص سوال واری میدیو سلیش پیت کالا عمر دی پینزل اس کالا تی لری کا نسو کالا پاتی شو پینزل سلویخ کالا یو سلی صورت خلاص واری ایتا پا منزی که بخونی نور سشتی نچی دے ہوئے نو پا منزی که خون نشتے خود دے چرت سورتونو تا دیر یا دی قرآن که تا دیر زین یا دی نو کل یو کل بل کل یوز کل بل جن دا منز بول خون ورکے یو سلی تا دا رسول سلم دا منزی طریقہ معلومہ دا چی رسول سلم بدل تا دا دعا بہم ہوئے او دا بہم ہوئے نو کل دا دعا ہوئے کل دا دعا ہوئے دا منزی کسی پیدا شو خون پیدا شو اگر که موز ده ده غرور چی ده غصه ده اگر سیی ده خو پکر ده چه نور سورتون و سرعیات کی والله اعلم ده غرور تا پوز کرده ده چه کل چه امام سلام وگرزی او آغا کسان چه شاعت ولاری یعنی ورست جماعت تراغری او دوی ده غیر نباد پاسی اگر موز پورا کولو تا نو آیا دوی بدا صف برابر ساتی که نه لری لری که دیش او دویم تا پوست داده داده چی یو نیم سلی اخری که منزل رایشی بیا دیزان لموز پورکه و دا خلق وزی با هر تنو دب مخ تیری نو دی دلاری ناخوا که دیشی و کنه دا منزل با دوران که الجواب اولنی مسره چی دا صف جوڑولو او خپا دا خپی سر لگول اوگه دا اوگه سر لگول دا مسله دا جمعی دا منزل سر تعلق ساتی چی دا پول یوی اتحاد و اتفاق دا زرونم و دا بدنونم و چه کل جمع ختم شو جمع دا جماعت نغسته شکه جماعت طولگی توی وست طولگی سه شو خور شو نوست پا دیتیم که دا صف اغا مسئله پاتی نشو سر سر بزن لولار جویم مسئله چی دی دیلاری نرکی دیشی و کنم بلکل نرکی دیشی دا منزه دا مسلحت تا پاره و حرکت کول دا جایزی نقصان پا که داره چی بخپل منزه بانی پوه نشو درسته بخپل منزه پویی کلا با یو تا گوری کلا بل تا گوری خلق و تم گوری نو بس بیده نا کوشش که چی اوز بزر امون سنگ زر تا زر پورا کوم نو بدغه تیم که حرکت او دغه زینا رقیده دا جایز دی والله عالم دا ارور تا پوز کرده چی جو سره دا قرآن تلاوت کی نو دا قرآن دا تلاوت پا قرآن کی کول پا مصحف کی کول غردی او کنا پا یاد دا قرآن تلاوت کول غردی دا قرآن یاد او زبانی که نو جواب داده مختصر جواب او دیر خیسته جواب آغا داده چی آغا طریقه غرده پا کم طریقه سر چی ده دا قرآن نخوان غستش نکه پا ده که خوشو دا قرد سر او خون آغا علا دیری چی کل ده قرآن تا گوری مصحف تا نو بیده آغا شان وی او کچر تا ده وی چیزا پا یاد دامال دیر خون را کئی او سوچ او فکر میو تلیر جی نو دغم غورد او کدوان یو شانی دوی چی دوان یو شانی نبی آباز علماء داوی چی قرد پا مصحف کی بیسده غورد ولی غورد دی که قرد امراغی او قرآن تا کتم رالو او دوی ما دا نظر پا که حفاظتوش دی اخوا دی خوی سلی زن لقرآن وی ناسته قرآن مخیط نیشتی مصحف نیشتی مخیط ندی کل یوزی دا گوری و کل
بل جی تگو رو قرآن مخیط پروت تے ندی اخوا دی خوا نگوری کدوان حالات یو شاینی نبی کم یو غوری مصحف تا کتا غوری قرآن تا بیا کتا غوری یو کنا دیوی چی زپا یادو ام مالا دیر خون را کئی سوچو فکر بک کومو دلغی سر آغا خوشو ام دیری گی نبی پا یادو سر ویل غوری دی واللہ اعلم دی ورور تا پوس کردی چی آغا سلی صحو کم دی چی آغا دا علماء پر رخصتونو پسی گرسی او تا پتی که دی پلانی علیم پس لارم نو دی با مالا جواب را کئی نو قرآن حدیث پرانا که برا کئی خواه اگه مسئله بزا ما خلاپی نو دی اوز دیسی علیم گوری چی دل دیسی جواب ورکی چی اگه دا پا فایده کی الجواب اجتهادی رخصتونا دا علماء و باقی پسی گرزیده علماءی من تتبع الرخص فقط تزندق سوک چی پر رخصتونو پسی گرزی گی پا آخر که ادن اسی شی جوشی زندگ تی جوشی او دین تی پاتیش لکو سیو سڑی دی و تا پتی چی دی امام شافی رحم اللہ دا مسئلہ سانا دا دی که تا فائده دا پا دیزی که امام شافی اومنو پا بلزی که دا تا فائده دا امام سیب امام حنیف رحم اللہ پا قول که دل تیاغ اومنو و بلزی که تا فائده دا امام مالک پا قول که دا امام مالک خبر اومن و بلزی که امام احمد بن حنبل دوز دی پر رخصتونو پسی گرزی بی دین انسان دی نه دین خدا دی چی کم علیم دا تم تا قرآن و حدیث نا مسئله رو ویستا کستا دا پارا بکی فائده و کستا دا پارا بکی نقصانی نا آغا با آغا با منیب آغا من دی با عمل کی لکه بدیل مثال درکم زمین دا کم رون چی دی دا جامد مقلدین دا چی وی چی منگ دا امام سبنا لو بلی سوک نمانو دوی چی کل خزی لدری طلاق ورکی پا یوزه نو دا دوی دا قول مطابق دری دریش ماره لکی دری سو شو دری خو پا دی تین که دی پا من پسی راش دوا سلام بس تاسو مسئلی دیر خوگی مسئلی دی حق بیانه وی بس حق زن لخوانی من بی تجربه در آخی لیزم آخوالک هرور مسئله دی سده مسئله بجی دا غده چه دری طلاقم بس ما خفت زنی دا عدد تزیدی تپوس کوم چی سوک راتون چی دری طلاق رو بیزور کرزو دن تا چاپ مذہبی مخو جوی دیو بندیانی ویا دا امام سیپ مذہبی ویا منگا حنفیانی ویا بس بیا سیدہ ستاسو دا علماء مطابق سا خز بتابانی پا دری پیرو سر طلاق دا زگر زمزی کوا نا نا بسوی زمان کار خود قرآن و حدیث دیز گیر قرآن و حدیث رستا کار دا دا رخصتونو پسی گرزی دی تا پتہ چی دوی بدا جواب کئی او دم دیسی قرآن و حدیث پر آنائی کئی او عبداللہ ابن عباس نمر روایت پر صحیح مسلم کی چی در رسول سم پر زمانے کی در ابو بکر صدیق رنم پر زمانے کی دری طلاق بسو شمار لکی دل یو بشمار لکی دل خدا جواب ہو من آغا سلید ورکو چی آغا قرآن و حدیث پر گرزی دا ظالم خان دی پر من پورے و خبری کئی و بدنامور کئی او پر دیزی کو تا سوک رایت شو پر دیزی کو تا بیا اہل حدیث رایت شو لاؤی خوالا ورش او زکیو علیم خیصہ کولا خیصہ قا علیم ما تیوری دلے پاکستان کی یو مورید لگے دلے دی پیری وجہ لے نبی آغا مورید چکر جج تا مخامو شو دی تب اوسی کوئی تا سلائے وجہ لے ولی آغا تو جی دے ما دا غصے دلے یو سنگ غصہ ہو دا جی تا اخپل مورید مرکو اخپل پیر دی مرکو آغا خبر دیسے ہو چیز ما لوروا او آغا خاون پا دری طلاق سر طلاق اکڑا یعنی پا یوزی والا سو طلاق اور کرو دری وی ما دا غیت ہوئی پیر سیب تو جی پیر سیب اٹھا جا خد جوڑا شو جنگی کور تبا شو او پا سوچ و فکر کم اگوی چینا دا غسان مسئلہ حلالا ولو کی یعنی بل سڑی لے بوزی چا غوز رو شپد و تیری کی بید اللہ واپس رو ولی وی موتی جی حلالا سنگوی پیر سیب دیسی او خوزی دوی چیزی نیک عمل سڑا او دا خبتا ایدا زمان مورید دماغ سر بید کرده زمکی با دماغ بانی دا بشن نیکامل بل نخ که دو تو ایجی پیر سب کتا سول پیر سب اون لکه دا ایجی پالا سار زر سید استا سولا پارا وزا دو لالور را وستی او سر سوش پی تیری کری بی واپس بولی دا اللہ دی منگی دی بغرطوب نا ساتھی بلو رز بیا پیر سب خفو وی موتی جی پیر سبنا دیر خواب پیر سی چلے ہوئی جی زمین غلور
سی چل لے خاون والا دری طرح خبہ یوزے ورکے او دیر پا سوچ کے ہو پدغے کے ہو بس موری دو مو خوزی دو خوزی دو جو زمان امبر دے بدل بزر پیر سے بنا بدی جی کے واخر اچھو بید پیر سے باغا لورا واغا زوم واغا غوی رالو نوی پیر سے بطوی چی دیسے لارشی دیسے لارشی دیسے تاوشا خیط را دا کسر دغزی کی جمعات دا لحدیثو او غود دا مسلوی سی جاغود لکم فتوہ درکر باغی عملو کی بس مورد بیا غوث شوی دا پسان ندے پوشوی دا لگی دلی دا واغا پیری و جلی دی چی زمان لور وانو تاوی حلالو کو جستا لور دن وزی پا لحدیثو بسی لی ندا باز پا دی رخصتونو پسی گرسی من تتبع رخص فقط تزندق ایمام ابن حزم رحم اللہ پا دیبانی اجماع نقل کردی دا علماء چی علماء دا ہوئی چی کم سڑے دا کارکین دا سڑے فاسق تی او پا دی سڑی کی شر پروت تی کم سڑے چی پا دی رخصتونو پسی گرسی اللہ تی منگ ساتی دا دین بعد یہ سوال لے یہ رور تا پوس کی چیز پا ترکیہ کی اسے گا ما او زدہ ہوئی پا جب نو پوئے گا ما او دا جمعی خطبہ گا پا ترکیہ جب کی کئی نظم انزل صرف زمان او خطبی لنظم نظمہ دا کار صحیح دے او که غلط الجواب دا کار غلط دا کار صدی دا غلط ذکر چی دا جمعی پا ورز دا خطبی صرف دا مقصد ندے چی دا خطبہ دی واوری دی شو بس بلکہ دا جمعی پا ورز دی جمعی ترا جمع کی دا دی خطبی ترا جمع کی دم یو حدف دی چی دا مسلمانان پوستی شی را جمع شی یو زیتن دا حکمت خوبا کی دے کن اگر که دا استفادنی شی کوری دا خطبی او شیخ ابن عثیمین رحم اللہ نم دخشن تپوش شوی دے ناغم داویوی دا جمعی پا اہدافو کی او پا مقاصدو کی یو مقصد دارے چی دا مسلمانان را جمعشی یو بلوی نی ناغر کتا دا خطیب پا جبا نپوی گی خطبی لبا خطبی لزا او دا غور طریقہ دا واللہ اعلم دا یو رو سوال کردے دے چی یو حدیث کی دا رازی چی کلب باران دیر تیزی او سوک دا کورون ننیشی راواتے نبیا با دا بانگ پا دوران کی بسوے صلو فی رحالکم منزو کی بکم زگی بخپلو کورونو کی سوال دارے چی دا جملو بکم زگی وائیو صلو فی رحالکم الجواب تدیو بارے کی دو قسم روایت او پا ظاہر ہے کی دوان دیو بسر تکراو خوری یو روایت دارے صحیح بخاری صحیح مسلم کی دے چھے عبداللہ بن عمر یو پیر بانگوی فی لیلت باردہ شپاو سم یخ او سوک دراوتو یعنی بالکل دے چھے طاقت نو چراوتے وے نو بیوی صلو فی رحالکم منزو کے بکمزو کی کور کی مروزے بیوی فا اخبرنا وی منگتا دا نافع وی سوک چھے عبداللہ بن عمر دا روایت را نقل کی وبياغ من تويج أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يأمر مؤذنا يؤذن رسول صلى الله عليه وسلم أمرك جبان ثم يقول على إثره ألا صلوا في الرحال بيتي ببان ختمكو رسول صلى الله عليه وسلم جملة وسروة ألا صلوا في الرحال منذ كي بكم زكي بكورونك في الليلة الباردة أو المطيرة يا بدر سخو يخو أو يا بسو باران بدر تيزو وزدي حديث نسسابت شو چلا بكلاوه اروس تبوئے چھے بانگ دی ختم کدہ ہوا ہے پس صحیح بخاری صحیح مسلم کی دے جو ام روایت تیر عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ پس صحیح بخاری صحیح مسلم کی دام دی چھے اغیو پیر خپل موزن تویلو انہو قال لمؤذنه فی یوم مطیر باور سخ بارانو او دلی خپل موزن تویلو اذا قلت اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ کل چی تدہ دو جملی ہوئے فلا تقل حی علی الصلاة نو دي سموها جي حي على الصلاة حي على الصلاة ما تفسر ما انزل ريش بل كي تسوى صلوا في بيوتكم دي حي على الصلاة بس جي بسوى صلوا في بيوتكم ويقولوا جي داوي لشو ويخلقوا داخل جي ناشنا وقنا له عبد الله بن عباس وطي يتعجبون من ذا تفسر دا كارس عجيبخ كارس دا كار خو آغا چا کرده جي زمان غورو يعني رسول صلى او زمان دا نو خو آغا جي تاسو بخطو كي و بوبو كي روزي و بيكر زيده نش و دا دین اسے ثابت شوا حی علی الصلاة پزیہ بے او مخین اسے ثابت شوا او رست بے بے و جی سوپر دا علماء خوالت تلینی یو مسئلہ دی منہ لکی امام نووی رحمه اللہ پس شرح دا صحیح مسلم کی
اغوی د دوانه حدیثونه چې را جمع کی د دین دا مسله را وته لکه څنګه چې امام شافعی رحم الله بیان کړی ده چې کدا کې او کدا کې دوانه سری دوانه جایز دي. یو سړی دی بانګ وی او دا جمله وی کوم ځکه وو موږ ستاسو مرزي بانګ ختم کړه غینه باجی وی او کدا حی علی الصلاه په ځای باندې وی دا دوانه جایز دي والله اعلم. دا ورو سوال کړی دی چې موږ پلند قید کینو یا پاخرنی قید کینو د دې ګوتی سره به سکو په دې مسله موږ پوهک دا خبره یې ساتي چې دا سنت طریقه ده په ګوتی سره اشاره کول یعنی ګوتو اوچتول او بیا د غیر له قول په منځ کې دا سنت طریقه ده او دا اول نه د اخره پورې ته چې کله کینې په قاعده باندې التحیات شروع کو بس ګوتو بس کې اوچته وکي صرف دغه پورې د تشهود کې اوچتول الله اله الا الله په دې ځکه صرف اوچتو بیا به کته کې د نه دي ثابت ولې دې ځکه د ګوتو اوچتول د توحید دپاره نه دي د سره پاره دي د دعا غوښتو دپاره دي. د رسول سم یو طریقه دا وه چې دعا به یې غوښته د ګوته به یې داسې نیولې وه د دې ګوتې مطلب دی لاس اوچتول. تاسو به د عرب لیدلي زموږ خلک دې مسلې نه خبر دا بوډاګان او دا اکثر رواني په لارې یې ځان له لاسې د ګوتې اوچته کړي او ذکر کوي لیدلې مې کې نه مې لیدلې دې ګوتې اوچتولو مطلب دی چې ما لاس اوچت کړي دي الله ته. نو دې ټیم کې د ګوتې د دې لپاره نه اوچتېږي چې د توحید مسله بیانوي یا بعض علما چې وایي چې کوم ځای کې د الله نوم راشي اوچتوي به نه دې ځکه د ګوتې د دې لپاره ده چې دعا غوښته کوي نو دا به اوچتېم او لقی به هم بعض علماء صرف په اوچتې اشاره وکړه لقی به نه نه خو په صحیح حدیثونو کې ثابت دي چې رسول زم بڑا قوله نو اوچته به کې او دې سی به اوچته کې چې نه سری ټیټی دا سری ټیټی دې چې نه غوې نه نیسی بلکې دې سی ټیټه به نیسی. او دغه ټیم کې سنت طریقه ده چې مونږ کوون کې به کم زیته ګوري مونږ کوون کې به دغه ګوتی ته ګوري او به معمول لقی لقول دې ته وي دا دا لقول نه دي خدا بس کې سندې په زور لګي د کته کول بره کول نه او په کته کول بره کول او په لقول کې فرق وزه تعالی دا بوتل در کوم چې دا وړه قوا وړه قول خدای دې ده یا دې او ستاسو چې کته بره کا نو به کته بره وړي نو دا بس مرګري دغه کې خو دغه طریقه نه ده طریقه دا چې معمولی به لقی او لقی به سې کته بره کته بره به لقی نه خیتر تو گستر ته لکه بعض علما چې خی او گست به لقی نه او په دې باندې دلیل الحمدلله زموږ هر کار دلیل پر نه کی امام احمد بن حنبل امام نسائی دا روایت راوړل د وائل ابن حجر رضی الله عنه روایت ته وی ما ورزوی چې زرا زمنن در رسول سم د مون ټولی نه ما چې د سنگ مونږ کې به وګر حدیث ته غوي دای وکړو دای وکړو وی به چې کله په اخرنی قاعده باندې کیناست نو دا غټه ګوته د دې منځنۍ ګوته سره ولګوله او دا دوه ګوته وړه او باغې په سچ کمی دایره ټولی کړي او دا بل ګوته کوم چې د مسواک ګوته او تمویل کیږي سبابه د توحید ګوته او تمویل کیږي تشهود او د کنزل ګوته او تمویل کیږي سوچ چاته کنزل کیم دا ګوته او تړه خي او د مسواک ګوته او تمویل کیږي په دې باندې مسواک کوم کی وی رسول سلم ثم رفع اصبعه دا ګوته او چته کړه فرایته يحركها ما رسول سلم ورته چې څه کول لقوله يدعو بها دعاء بمختار او د دین دا ثابت شو چې دا په مخ نه لقه کم ځکه به لقه چې کم ځکه دعا راش الته به لقه لکه چې تلګه اللهم اني اعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنه المحيا والممات ومن فتنه المسيح الدجال او به دې زا کم ځکه دعا دا غسر به لقه دې ځکه دې چې يدعو بها خبسي مسلم کې روایت عبد الله بن عمر چکه له رسول سم کې نستو په اخرنی قاعده وایي نو دا خی لاس به په دې خی ورون یا په دې پتون کې خوړو او واشار به اصبعه او په دې ګوته باندې به اشاره وکړه التي تل الابهام چې هغه په دې غټه ګوته بسیدا نو اشاره مطلب یې نیولې به وا او هغه حدیث کو سره سره لو ولا قوله به نو دوه حدیثونه چې راځم کې نتیجه دا راوته چې کله ته په قاعده کې نه ناول نه اخر پورې به دا ګوته او چې ته نیولې دویم او چې کوم ځکه دعا راځي نه الته بس کې الته به لقه دا ګوته چې ته ول د غد پاره د دعا د پاره
زكا سعد رضي الله عنه وي امام نسعيد روايت راولي چه رسول الله صلى الله عليه وسلم يو پير پا ما باني تير شو وما دا گوتي وچه تکره و دعا گاني وغوخته دا ديري گوتي وچه تکره نو رسول الله صلى الله عليه وسلم احد احد يوكا يوكا واشار بسبابه ورسول الله صلى الله عليه وسلم دا گوتي ديس ونه ودغا التشهود دا گوتي ودغا يو گوتي خلق نسي نو دا گوتي دا سنة پار شوا دعا دا پار نو کم زكي چه تا دعا كه دعا تره چانه غواري دعا دا چانه غواري لالانا نو دا اللہ تربط با اشاره وكي والله كم زكي ده ورب عرش دا پاسه نو بس تبدا گوتي ايسي وچه تا كي ولا كتا كي وچه تا با كتا با كي فده ورسي ده كنا والله عالم سي دارو تبوس كي جي دغه خود وق اسم الفاظ را لو صلوا في رحالكم وصلوا في بيوتكم نو که مرضی ده چی رحالكم و که بيوتكم و کنا هر یو بخپل زیکی و نه چی کم دیوی زیکی چی دوان اٹکو یو مانا صلوا في رحالكم یعنی خپل کورونو کی صلوا في بيوتكم بخپل کورونو کی نکد منزنا دا عفوا کد بانگ نبات دال رحالكم و که بيوتكم و او بمنس کے کرحالکم وے او کبیوتکم وے اللہ عالم نا خزنیشی یہ رولے پا دیمانی جتا لطلاق در کمو بے طلاق قرکو بے ما یہ رولے ہم ازیو شروع انہا ممکتو شروع ہو گیا وزو یو یو طلاق ورا چو چوئے یہ رو پا طلاق کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی جد ہو جد و حضل ہو جد پا طلاق کے چی رشتین طلاق دے اور کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی رشتین دے او گپی ہم رشتین دے پا دی کتا قیسی نہیں چلی چی ما یرا والا یا ما گپ لگا بس راش ایسی بس پا مزاق کیوئے مزاق کیوئے دخلی نووتو یو سلی ارادہ دا دا مخکینا چیزا با طلاق تک استعمالو ما خوز دوئی تا طلاق ہے او پا دیوی سلیب یارو ما دا قسم طلاق واقع کی چیزا اسا ارادہ او صریح الفاظ دا طلاق استعمال کی دا طلاق واقع کی پا طلاق کی وگب شب نیشت وگر دیسی شریط جات ورکڑی چیزا یارو با پارے وائے نو بے بہاری اسڑے شروع کی او دورزی و پنجش پک طلاق اور کوئی بلے دا چی دی طلاق اس اہمیت شدی کنے تا طلاق چی تاور کو دا دی سا اہمیت خوشتی کنے دا دینا بعد سا احکام خوشتی کنے نو دا خودی گب جوڑ شو تا خپل خزی رو طلاق اور کنے زب خپل خزی رو زب طلاق اور کم دے بے یری دے بے طلاق اور کنے گب شب دا غینا بعد سا احکام نشتی سا سزا پی نشتی خو بس بیا لنده دو وایا و پس رکی می دو چی تمی یرا والی دا اللہ دا احکامونا سجور شو گب شب تی جور شو توغ تی جور شو دا کرونی دی جائز واللہ عالم درور تا پوس کی چی باز خلق ہوئی چی طلاق دا دا اللہ ندی خوخ او پا یو روایت کی دی سراغلی چی پا حلالو کارونو کی دا اللہ دا طلاق بدیش اگر که با شریط کشتی او شریط یو کار اسی نکه اللہ سعان داره جو شریط کی یو کار خود اللہ پا هر کار کی حکمت دیکھ دیگر حکمتون ای طلاق پا دی مسلک شو خبر دوم را حد پوری ورسی چی راغی بل حل نی و داغین زمان پختانه نی دی خبر زمان پختانو که دا مسئله دا لکه اسی خبر یوزی تا ورسی دا یا الک لیونه کی گی یا جنی لیونه کی گی خونا پختو برا تنگ یا دا جنی وجلیشی یا دا لک لیونیشی یا دا لک زنا شروع کی یا دا لک بلسوکی و بلسوکی و بلسوکی دیر قسی شی جاغیر منطور خبری غالباً پہار علاقہ کی دا واقعی را گلی خود دا طلاق نہیں استعمال ہے چاگر شریعت یو حل یا خود ہے نو چکر یو دید رجی پوری خبر ورسی چی بلس حلی نیشت علاقہ و جنی دیو بلس رجون بلکل نیشی تیرے ولی شریعت تا توی راشا طلاق لار خدا اللہ طلاق نیلی خواخ مطلب داری طلاق نیلی خواخ پا آغا وقتی چی اللار ویستے کی گی طلاق نالاو بللار او دے بیام طلاق استعمالی
کده خزی ده مشرانو سره کینی یا ده خز پوه کی یا ده الک مشران پوه کی یا ده الک ته مشرانو سره کینی یا الک ته نصیحت وشي کی دي شي حالات برابر شي او دې دغه ته نه ګوري او ډایرکټ زی طلاق ورکی نو دې ټیم کې ده کار غوره کار نه دی والله اعلم. نور ده طلاق دي سي بدنامي نه ده ګوري صحابه کرام ګوري طلاق ورکړي او رسول صلی الله علیه و آله اراده کړو چې خپل خزه طلاق کی کما سعود رضی الله عنه خپ خیر در رسول صلی الله علیه و آله خپل خزه طلاق وو نو رسول صلی الله علیه و آله اراده کړو طلاق او صحابه کرام نه کانو خلکو چې دې خبر حل نه بل نبی خپل اهل سره چې طلاق ورکی ورس دین چې به دلک لهونه ګرځي یا بل څه چلو کی بل څه چلو کی جنې بل څه چلو کی دشي او کسی به کې شی دي جنې په ځم باندې تیزه بړولې دي یې ځان ته ور لګولې دي یې سین ته دنګری دورې دین کې نه مې ورې دي د دې جنې گزارنه کیږي به کور کې او هغه طلاقینه اخر هل به دغه وځي چې جنې ځان مړ یې د الک تنګ دي پوز لغله خو مشران وته وی طلاقې من شرمه بدلك يا ليونيش يا حرام كارون شروك بهر يا بل سبد نامي جوڑك والله اعلم. سنگا فالتشاهد كي ضروري چي سڑے پا قائدن انسي ندالاس با پا کم زيگ دي يو خيلا ست بل گس لاست ندال خيلا زي چي کم پا حدیثون كرا غلے دي خيلا سبا خيورون بني لباسي او قسلاس نجد پر دو زين راغلی پا حدیثونه دو قسم حدیثونه یو پا دی قس ورون بني اخو ده لکه دا ورون ده کنه دا ورون ده پا دی من لاس پروت او درشا خي پروت دویم زي راغلی ده دی ورون ده دی زنگون دستر گنی وا نو دام جایز دی جو سره دراز دی کت اخو ده نو دا دوان جایز دی خدا بل لاس دا خدا کت نیش را گزواله خیل است ده زنگون سرگی تراکوز اولش تراکوز که نه نه تراکوز که جمو خویی اینو کنه ده وسو که ده بسنگ ده گوتا وچته سنگ بلا خیل آغا سیده آغا گست لست آغا ایس خبره نده والله اعلم. در دیخ کل سوال لی دیخ کل سوال لی و ده بتا سوال جوابم که ایش دی مرگری اول پیره اول پا قرآن بانی قسم چی اراده دی چی نیتی دی چی زب پا دی قرآن پا دی پانو پا دی گت قسم نخورم زکر چی دا خو مخلوق دی خو دیکی چی کمی خبری دی پا دی قسم خورم دا قسم سره دا جایز دی تکی دا اللہ صفت تی خبری نو دا قسم اصل کی پچا شو پا اللہ قسم شو خود دایو ناشنا مسئلہ تا بینو دا قرآن را غستا و پا دی بانی لاسی خو دا در سلفونه نیدی ثابت تیسی قسمونه چی دا گوی نیدی کردی دا گوره یاد ساتهی گوره دیسنه چی بسو مسئله بحر بلشم بینی قرآن بانی قسم خوراک دا جایز دی چیزه قسم خورم پا قرآن بانی خود قسم پا دوران که پا دی مصحف لاسی خوده در سلفونه نیدی ثابت در رسول سلم نه او در صحابه کرامو نه تغون دانه دی ثابت او رستنی بعض علماء دا خبره کرده نو کوی کی سحرج پکی نیشتی خو غور سری غور دی پر خودی دی زکی در رسول سم پر زمانه کی ندی شوی صحابه کرامو ندی کردی نو قرآن بانی که سره قسم خورده قشن دو خبر دا زمان ناشنه ذهن جور شده وی لاس بکیده لاس بکیده وزده قسم خورم چیزه قسم خورم دا اللہ پا کلام بانی دوی نه نه لاس بکیده وی یو شیر زه قسم خورم د الله په کلام باندې او زه قسم خورم د الله په کلام باندې ولاسه په قران باندې پروت ته بریدونه کې فرق شته ها هیڅ فرق نشته اصل د خلیه غ الفاظ دي او غد دوی چې زه قسم خورم بس د الله په کلام او دشت کړي به او دشت او د دې قسم نه وټه کیسه جوړه کړي او د شو کو روزو قران رواه وی نه زلایس کې او چی دیر زیاد و تا زره دکی وی نا دا پانی بکی مانو یو قسم پا دیزی شو بل قسم پا دیزی شو بل پا دیزی شو ناسی گب جوڑو لی قسم نا خوچی او سلی داوی چیز قسم خورم دا اللہ پا دی کلام بانی خبر ختم شو دیو سوالک چا تا اللہ تا اوالک اللہ تا پرین نا دا دی روڑ دی خکل سوالو کو دا یو نیو فائده یاد ساتھ و
والله أعلم. لکه وی چې لکه دوی ته پوس کې دي چې یو کس قرآن باندې قسم وخوړو او سوله ونه شو، عوام ته پوس کې د مولوي سره چې مولوي صاحب تا خو وی چې ټق او پړق او سړی ورو ربټ ګرځي دا به څه کې وي؟ هغه ورته وی چې د کې لا ایمان نشته چې ایمان راشي بیا ورسره ګوره. دا د کوم ځای خبره شو؟ نه عقل مني نه نقل مني قرآن او حدیث. اول دا خبره ده ساتي چې د قسم سره څوک دیسې نه چې بس د بجلی د بس څنګه د قسم وخوړو بس یو ګړز به وشي او دی به ختم شي. نه، انتظار ورته وکړه، کیدی شي ویني او کیدی شي ویننی، او که دلته دې ونه لیدو په آخرت کې به یې ویني. خو زموږ د ایمان او یقین دی چې یو سړی د الله په نوم قسم وخوري چې دا سزا به له الله ورکوي، کیدی شي زری ورکوي. د الله په هر کار کې حکمت دی، کیدی شي لیټي کې همون لیدری بخپل سترګو تاسو هم لیدری. والله لازم چې کمی سزاګانې الله سبحانه وتعالی ورکړي دی خلکو له او بخپل سترګو لیدری. خو دا خبره د مولیانو کمزوري ده چې دی اوس د ایمان په حالت کې دی چې ایمان راشي بیا ورسره ګوره. او دی مولیانو بس طریقې جوړې کړې دي، قسم دلته یو کس پکې بل کسانو غلا کړو هغه قسم ورکو نو کنده به وکنستی شي او په دې کې به دا سړی ودریږي. او یا سید اول جی ساروی به حلال کوي، د ساروی خبر خو پکې ورځي پروګرام خو به کیږي کنه، ساروی به حلال کوي بیا به د هغه د سرمن د ده په دې سر کې دی او بیا به قرآن کې دی او بیا به د قسم وخوري او دی به ډزیږي او دی به ډکي او دی به ډکي. دا ټولې پلتو خبرې. یو سړی قسم وخوړو د الله په کلام باندې بس ګوره چې الله یې څنګه تباه کړي. الله سبحانه وتعالى زمون طول حفاظته كي والله سبحانه وتعالى دي من لتوفيق راكي بدين بين عمل كولو. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.